Ay, se le ha ocurrido a elevar la brama. سلام علیکم استاد. وعلیکم سلام. استاد شنه پوریزو. شنه پوریزی. آوجی. بس که په پیټرولو زینو 3000 روپۍ برا کوي. او که په هایبرید زینو 300 روپۍ برا کوي. زمون څه کار دی چې په پیټرولو باندې زو؟ دا هایبرید صحیح دی خو په دې کې هم هایبرید دی. نه نه په دې کې هایبرید نشته شکر الحمدلله په ما کې هایبرید دی. زمون دې په توبو توبې. ما خو په ګاډو کې هایبرید لیدلو خو په انسانانو کې په لومبي ځل باندې هایبرید نیم. الکه ټیم مزایا کوي پښه خدای را ته وای پوره کوي لګی تاسو کی چا سیکل میکل چلول یاره استاد ما خو چا سیکل نه چلول نه پسور شای ما خو زما د مرګره چلی ما خو سیکل پوره کوي چلول خوله دسه چلل مرګری چې دې رشکیته به تکینی خود خود د فار چې چابي په وانه بس نه چې پېټرول ته شي پښه او په جبه کې شمه هایبرید به چلو ما او دې موټر سیکل ته به تکینی سیدا زبو تکینی ما او والله به خیر کزا خیر خیر شه رحمان زا تا خو سیکل چلاول لکه نه کینا کینا ته کینا زه هایبرید لاله ما خزا مونږ نو الله زه نه ټل کا ها ته دې ته هایبرید می الکه دې ته هایبرید نو دې ته خو دې کبرید وای الکه مرګری هایبرید دې کمزور دی یاره صحیح خبر ده شیر رحمانه مجھے خیرات میرا سینا گاڑو کی ممکن کو ختم کری ہاں ماتم دے سے خیاری خدا دے خیر کی نو الکہ دا خدا دا پارا چابی پی وانا رہ دس نشی پیٹرول تا شو پجبہ کی شما ہائی بریڈ با کمزور ہے نو بریڈ نہ ملاوی کی کن پر اوٹھے پسڑان دے شو پتن کی 100 روپے بورے دے چاپلار پے والی ہائی بریڈ رستا ورزا کمزور ہے کی خدا خیر وس دا خزے کی چائے دے بیا نوٹل روانی دا خیر اساس تو لکھے تو نسا واسمح لي مسالي هالشي هاي بريد بخبل رواني يا لك هذا شيخ ستيز نشو ده خواهي بريد نبل تربتو اوه ده خواهي بريد نهوائي جاستو يا لك واس بي بريك ونسا ونسا بي ونسا بجبكي بشام ده خده ده پارا ونسا ونسا كنا يا شيخ را كنشا شان عم لك يا لك يا لك شيخ وتيز شو واس وصلا تاوكو يا لك شير رحمن عالتي وصلا كي ويو خبر اميوارو مرگري چبل وگا گينا دل من نشا مغورا لکه څنګه نامونی کما یې لکه د پیډلو نیونه سره پیډلو باندې نامونه کما پیډلې پکې کم دی انا هم لکه اخ داس شه په جبه کې شو یوه انا په لوګه ګړډه مرشما خواب وبین کم لري کباب کباب کم لري کم لري کباب انا الا کباب کباب لیز او بینشتا له کباب دا بین خو به ما مړګی اه اګه دته د اوسکل زما سوال لې چوتا کلا دته د خان قل قلا خان د خوسی او د قهر پته نشته ده خو دل په دې ویل پانه اثر وکوم زه پوه شو دې پوه شو لکه تاسو ما تاسو له څنګه چوته کړه تاسو ولې زما د روپ او د دام پته نشته ده تاسو ته له بکه ما زه هو سره تا مو چاته ما او د زمکه له دی راځو ما په دې غاری پوری ته تړم او د خوازه خېله پوری دی راکا کوم ستا ته ما نه بچوک ته پوسو کی دا دې را کوشم در پسې په بل کې دې څنګه وسوایا یلور می په دې کې شر شدت ضرورت نشته ده چې شر شدت ضرورت نشته نه په ما پر سل لاغلای دلته الکه ما غوسم لسپور لی پرخو دی زه په سپور لوته کوم ما که تلک صبر کې چا سپور لی دل راوړم او سر موخه جوا د سپور لو مرلو کې سي پیدا خدا را ته وای شو دا ویل پانه دی په چا پس راغستی دا دا می پتا پس راغستی دا ها په ما پس ها نه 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 ګوت دا پس نه سړیا دا تیر دی دا غزینه ډیلخ کاری ما چې دا ډیبرې دل ټک کما ماشا بڑا زبڑا ډیلخ کاری یالله ستالک لک شکر دی بلاوا او بچو سر نو په غلط سیټ ولاړې ګاړه دې را خراب کړې ده ما ته وایې چې په غلط سیټ ولاړې الکه په غلط سیټ خطر علي ولاړ ګاړه دې را لوه ما ته په تاوان کې رالي
زما گاڑی به جوړه مرګری دا روډ د گاڑی ودرولو د پار نه چې تاسو شوړه راغستی دا شوړه کې دا څه دی خره دا پوښه گاڑی چې کم دې په دې روډ بچلې ودرې بینو پتاوان کې رانی پتاوان کې رانی پتاوان کې رانی هله ته مرګری ستاسو دماغ ټیک خوټی کړه دې نه مخ دې چرته گاڑی چلولې یا په قانون پوهای چې قانون څه ته وای اسی لګای چې پتاوان کې رالې پتاوان کې رالې پتاوان کرالی پتاوان کرالی تاسو څه کوي ته دا قانون نه خبره او زستانه ډیر خدای قانون نه خبره ما واښه په مین روډ کې پچو کې چې ولاړ دا دا چرنه چې کوي دا دا چرنه چې کوي دا ټریپک والا پولیس او ماشين چې بوګي هغه ته خالی پولیس وای واښه په دنیا کې به داسې گاډي نه چې ما باندې چلاولې ټنګ ما چلاولل گاډي ما چلاولل خر گاډي ما چلاولل ریړه ما چلاولل لاس گاډي ما چلاولل واښه خو پتاوان کې اغله پتاوان کې رونی پتاوان کې رونی نو پتاوان کې اغله گاډي جوړه کنه دیونو باندې واغښتو الا کته جوړې کته لیواله کته چلې دلا هم په تاوان کې راغلی دا سړی څه په شر نه دی ورغلی یاره شر دی کنه یاره سوال غوند کې دی اے خدای دې خیر کې ترازه چې په سلو ورو کو ترازه تاوان کې راغلی په تاوان کې راغلی تاوان کې راغلی ما ما په شو کاله په مال جوړې او را کمر کې دی ها سمورو کې دی چلې یاره الا کرورا په خپل سر څه ولا چپ څه خبره کوم چپ ته خبره نه کې زتا ته وای دسه چل امیر سیبو دا گاڑی دې سیټ وای درولو او لکه د میخ په شان شوړی پیواله وو شو دا سیټ خالی وو خو زما بس پته نه لګی خیال می بدل شو په دې طرف را لمه وو شو ولاړ گاڑی می وو گاڑی دا وته ولښه ده کبرو به چلی ته وای زه تاوان کرا غل لګندې یلا کرو ته صبر وکا هغه په خپل سیټ صحیح ولاړل ولې ته دا رو نه نشه پرالې ته دا سیټ باندې گاڑی وو دا الله وری دا ټول دا الله لاری یې امیر سیبو وو شو ته دا په سیټ مال ما وو شو او پتاوان کراغله گاډه برانه جوړه یو الهګه حسن شيره دا سره خو ځلې ونه غونډه کاری ما کډ ونده نو خبره کېده به دا دماغونه صحیح کړه راکې دې پسې یو کیوره الله پرامو پیسې راغوندوي الله پرامو الله پرامو پیسې راغوندوي پیسې راغوندوي الله پرامو یلکه خیر مار الک سیټ ته کینا کنا اوس په میله لخفی چ قولی وی کیوره دا دا ګوره زه ته د خونه خبره کوم دې ماته پیخې کی کیوره او استاد زه دلته کې نه یم دی وان ډالر شاپ ته زما 100 روپے واخلی ها وان ډالر شاپ ته زه 200 کیږي یو نیم سل برکه استاد یو نیم سل پریدا وصل لوپای بدر کما او وې میسا رورا پټرول ګراندی قسمه کو خو یو نیم سل لوپای براکه او چوی دې سم کینا استاد څه پکې نه کیږي رورا دونه پکې څه نشتا او مې ودا تا خو وخې جا چې درنګ سات نه دی اوس ورسو استاد درنګ سات نه زما ز ډیر سات لا تکې زما اے رورا په هغه مارکیټ کې شپې وکا څه ساده سره خو وې مزر بده ورسو مخې جال چې رسو مده زه سیدا استاد باندې بسم الله کا زړه خیره زمارګری دا ونده له شپه کوزه غاړه بازا دی پوره شټه خو زه ونالو ما ولاړ وی خو راځه چې نو کنه سیړې دادې صحیح سیټ مې راواله ولې ته غلط ولاړ وی ها او کیوره